او سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خار ورتر درو مل هر خوان عالمنا سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خار ورتر درو مل هر خوان عالمنا سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خار یا سخو کله د سردار جنتونت قربان سخو کله د سردار جنتونت قربان یا سخو کله د سردار جنتونت قربان بادشاہ گدای سلام لزرازل سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خار ورتر درو مل هر خوان عالمنا سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خار یا پادب ز فرشتي دی هم د ورځ او د شپې دی پادب ز فرشتي دی هم د ورځ او د شپې دی یا پادب ز فرشتي دی کنا هم د ورځ او د شپې دی په محبوب یا ډېر درود او سلام سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خار ورتر درو مل هر خوان عالمنا سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خار یا مدینه منوره د کنا د ګلونو باغچا ده مدینه منوره ده د ګلونو باغچا ده یا مدینه منوره ده د ګلونو باغچا ده کله محبوب می درته اخی قدم سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خار ورتر درو مل هر خوان عالمنا سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خار یا په باب السلام روان وی په جړا ویلل گریوان وی لیدل ما د عشاق قطارنا سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خار ورتر درو مل هر خوان عالمنا سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خار یا مدینه کې ګرځې د ما ویل جنت دې پاک رب سخو کله د حضرت دې جنت نظر قربان د مدینی شاه یا پکې هر نعمت آیان د پاک قدرت دې یا قدم لا پکې پاک حضور یا زکه هر عاشق لدې سم محبت دې یا قدم نه پکې اخی پاک حضور دی یا زکه هر عاشق لدې سر الپت دې یا ارسل ساحل مجنا پدې باغ چيما یا چې مد
پر می پکې ګل د نبوت دې ارسل ساحلا مین پدې باغ چيما چې مد پن می پکې ګل د نبوت دې سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خارا ورترا درو میلا هر خوان عالمنا سخو کله د سردار مدینه مدینه خار سخو کله د سردار مدینه مدینه خار یده د زړه پسې بیمارا رب غواړي یو دیدار یده د زړه پسې بیمارا رب غواړي یو دیدار یا اجازه احمد واورا یو رب غواړي یو دیدار یا د زړه پسې بیمار رب غواړي یو دیدار یا د ارسل ساحل پزړه دی ارمانونه سخو کله د سردار مدینه مدینه خا سخو کله د سردار مدینه مدینه خارا ورترا درو میلا هر خوان عالمنا سخو کله د سردار مدینه مدینه خا سخو کله د سردار مدینه مدینه خارا اوازونه دي د جناب حضرت مولانا اجاز احمد صدیقی صاحب او د جناب قاری ارسلا خان ساحل ریکارډ شو په انوار مکه اسلامی سټوډیو تخبیر د ریکارډینګ انجینیر دی حضرت مولانا حمزه میدانی صاحب والسلام عالمنا سخو کله د سردار